وختہ د سرپرست حکومت ل رسیدو رئیس د سیم دیني هواډونه ل سیاسي مسایل راخو تور پوری کوي چې یاد حکومت د اقوا او مترمنز مساوات نقص کړي او توپیری چلن کوي د یاد تورونو پر دوام په کابل کې د ایران شارزدافیر د دا یوې مراکی پر محل ویلي چې په افغانستان کې سرپرست حکومت د خلکو سره توپیری چلن کوي نموړي غوښتنه کړي چې یاد حکومت د لقومونو سره جغناي او مذهبي تابع سپایته تا ورسوي او مساوات د پا پام کې ونیسي قومي، جبني، مذهبي او جنسيتي نظام دی وهواد خلقو غوختنی نشي پر کولاي او په کاردا چې په افغانستان کې د اقليتنو پر وړاندې قومي، جبني او مذهبي تبعيستا د بای ټکی کې کول شي سرپرست حکومت د ایراني چارواکي دغه سرګندونې بي اساسه بولي او زیاتوي چې په افغانستان کې د قومونو حقوق خونديدي د بهرانوي چارو وزارت مسولان وایي سرپرست حکومت په افغانستان کې د ملي یووالي او حاکمیت ته جمن دي او نه غواړي چې په دغه خاورې لکمچا سره سمتي قومي او ژبني تابعيز وشي اسلامي مرته ټول افغانانو ته د خپل رایات په نظر ګوري هیڅوک نسکوله چې له هیڅ یو افغان سره تابعيزي چلند وکړي د هیوا د هر وګړي حق حقوقونه دي په ورته وخت کې د چارو یو شمیر شننونکی ایران تورنوي چې تل په افغانستان کې د خپل موخه تر لاسه کولو لپاره قومي تفارقی ته لمن وهلي او خپلې غټي پکې لټاولي جالبانه زين هیوا دنا لکه ایران باز قومونو ته په دولتي چارو کې نظام کې اجازه نه ورکړي لکه کردانو ته آذربایجانانو ته رشټانو ته بلوچستانو ته تورکانو ته او داسې سرې پنزوس قومدي تنه یو کومه او کومات کی بیا په ما ځپ کی سونی ما زه هیڅ حق وو او صلیت اختیار نلری تکوکي ها مرضیه په پاکستان کې د خپلو هدفو مخالفت لپاره د خپل لاس پوڅ د تاکنو لپاره بیا ردی پښنات کی سده تپ نور قومونه جه پیاسیه قومي چلان کیږي قومونه تکوکي تفریقا د 50 کاله دالمړی ځل نه دی چې د سیمه هوادونو له خوا په افغانستان کې د قومونو ترمنس پر دوغونی چالان سروېره د وسلهوالو ډلو د موجودیت اډاوي کوي لدی وړاندې د دا پاکستان نومړی وزیر له خوا هم د ملګرو ملتونو په عمومي اسمبلی کې تور پوري شوی و چې ګوند په افغانستان کې وسلهوالو ډلې شته چې د سیمه امنیت ګواهی خو د سرپرست حکومت چرواکو بار بار د غتورو نرات کړی